السلام علیکم مرګرو، دا ویډیو تاسو سره موږ شیر کوو. د بلډینګ حوالے سره تاسو سره موږ نور ویډیو غان هم شیر کړی دی. د بلډینګ لاندې بیسمنٹ هم دی او دا زموږ تقریبا دا بلډینګ چې دی 17 مرلې دی او بدی کې 15 کور موږ جوړ کړی دی. هر یو کور سپریټ سپریټ ځان له ځان له دی او ځان له لارې ځان له هر یو سیز د دی سپریټ سپریټ دی. ان شاء اللہ منگا صرف خبر مرگرو بدی بانے کو صرف دا پلستر بارہ کے سو گٹ گٹ خبر دکھوم چی داغی بارہ کے احتیاط پکار دے مرگرو ڈم بنے خوش سوک پلستر کئی ہمیشہ دا پارا دبار نہ کلا تاج پلستر کے بین دبار نہ سٹارٹ آلے دبار نہ چکل سٹارٹ والے تاسو نہ دیوال نہ دبار نہ چی دے اول کیمیکل ورک دیکھ پل کیمیکل ملاوی کی دیوال نہ تھا سو آگا ورک ہے نہ پلستر نہ مکھ کچر کیمیکل لتا نہ ملاوی کی نو کم از کم دیوال نہ مکھ کی نیرو اور پسی بیا پلستر ورک ہے بلا خبر مرگر دا دا چی تاسو کلم پلستر کوئے نو کوشش کوئے چی دے غٹ شکی نہ کوئے چو سمر دانہ دار غٹ شکی دی کسی مٹ کار صحیح کئی پکڑ پکی صحیح کی مضبوط والے سی وائی دے پلستر جوشی اڈیر مضبوطی دے نارے شکی پلستر جوشی نو آگے بیا سمد پاس را دوڑی گی بلا خبر دا مرگر چی کلم تاسو پلستر کوئے لم دے شکی نہ ونکے چی شکی لم دے یو تاسو دے پلستر کوئے باران اکثر شکی ہوئی یو بیا آگے نا پلستر کوئے نو دام مکاوے آگے کی وجہ دا جدی کی سیمنٹ نہ مکس کی گی بھلا ہمدا شکر کی سیمنٹ نہ مکس کی گی نو آغا سیمنٹ کلا نہ مکس کی گی تاسو مطلب دا دی آغا لمدا شگ استعمال کے نو آغا دیوال چکل پلستر تو گے پلستر تاسو گیس کی یو لیول کی صفا ستھرائی سم دا پسارا دوڑ دل شروع کی دا چان ہونے کے جوڑ چھ دی آگے کی وجہ دا سیمنٹ پکی نی مکس کرے صحیح جائے زین تم سیمنٹ نہیں رسیدل شگ لمدا نو سیمنٹ نہ مکس کی گی آگے کی نو آغا صحیح زیادہ آگے کی نہیں رسیدل نو آگے پہ وجہ ستاسو پلستر خرابی دی جی بلا خبر دا مرگرو چھ کلم پلستر کوئے دل کوشش کوئے چھ شگہ والا چانا وے چانکڑ شگہ لگا وے آگے کی وجہ دی پہ پلستر کے اکثر پہ شگہ کے لوٹ رازی نو آچھ دیوال کی گیر شو نو آغم تسمو دا پاس بیارا دوڑی دل شروع کی یا دا شگہ جدا دا مطلب دا خپل منس کی جام شوی آگے کی سمٹ نہیں مکس شوی دا آگے پہ وجہ بیا پلستر خرابی دی جی بلا خبر دا مرگور ہمیشہ دا پر پلستر کوئی کم از کم نیم انچ پلستر کوئی دا نیم انچ نے ڈیر موٹائی سے وا کہ آگے کی وجہ دا دا چی بیا ادا پلستر سمود پس کرکش درزون ہوگی او واپس را غرزے دل شروع کی بلا خبر دا چې ہمیشہ دا پر تاسو کلم پلستر کوئی نو احتیاط دا کوئی چی دن نا پلستر مکوی بار لنبیا پلستر کوئی بیا دن نا پلستر کوئی آگے کی وجہ دا دا کچھ رتاو دن نا لنبیا پلستر ہو کہ بیا بال پلستر کوئی نو بار پلستر آسیب دن نزی و دن نا واپس خورا شروع گئی پلستر نو کوشش کوئی چھو لنبیا دا بال نسٹارٹ آل ہے بیا کچھ رتاو دن نا پلستر کڑمی نو کوشش کوئے چھے رنگو نمو ورکے کچھ رتاسو رنگو نمو ورکڑی پین ڈسٹمبر ہر سم چھونا ورکڑی نو آغا واپس غرزے دل شروع چھے تاس کوشش کوئے چھے دب بار نتاسو سپائی کار سٹارٹ ہوئے بیا دن نزے پلستر کوئے داوینی دن ندا مرگر لگے دی دن نم کار گئی پلستر گئی نو کوشش کوئے چھے تاس مرگرو دا پلستر پا پارا کہ ڈیر خبری دی جمعنگ کو ویڈیو بیا ڈیر زیادہ ہوگ دی کہ مرگرو کو چرزم ویڈیو پا خشیب زمانگ چینل و سرا ضرور سسکرائب کیا دن اور مرگرو سرا ہم شیئر کریں انشاءاللہ زمانگ سونا ویڈیو گانی دی آغا بتاوستا پا ٹیم بانے در رسی دا پلستر پا پارا کہ سمر ویڈیو